ولسوالی مخ کې راټول د قهرجن لارینوال د پچیراګام ولسوالی تورې بوډې او سلیمان خیل اوسیدونکي دي. وایي تورې بوډه چې له اوږدو جګړو وروسته امن شوي او ترې بې ځایه شوي خلک خپلو مینو ته ورستانه شوي. حکومتي ځواکونو پرې د موټرو د تګ راتګ لاره بنده کړې چې دوی له سختو ستونزو سره مخ کړي. مریضانو دی خوراکی مواد دی ہر رومن لیا بند دا نو دا خلک دي نور تنګ شوي دي پنځه لس میاشتې کېږي لاره بنده ده بوره ول دي په مخ ټول شیان په خرو منې په شاګانو منې انتقالي ای طالب په نوم دي لاره منې بنده کړې د سوال کوو دي مونږ امیر دي مونږ لسوالې دي خدای له از وکا دي لسوالې نه نه کته زونه پرته زو مونږ عالم ته دي مونږ لسوالې دوی وای د لارې تړل کې دوله کبلې څو تن وغو ناروغان خپل ژوند بیلل چې ناروغي سخت وخو موټرو کې د انتقال اجازه نه واب لارینوال وای تور بوډه کې د ام دي ستونزې لکبل د اړتیا وړ خوراکي توکم په درې برابر لوړ قیمت تخلیب چې مریض دلته ورته پیدا شي لار چې دلته موټر پورې را رسو مریض مال ته طلب کړي یو په حق رسیدلې نو نور کوم د دې نظام نه یوندې دی بلس نه یوندې دی ملت نه یو مونږ دا وای مونږ یو بل چا پورې وتاړې چې مونږه مخې طرف تلاش پنجابي یا هندواني یا مثال بل ملک والے شپاړس مې سکیږي چې سارا کرمانی باندې دلته بوجې په شپاړس روپۍ د مونږ ته الته په درې نیم زر افغانۍ منې لويږي دلته په شپاړس روپۍ اخلو او الته مونږ ته په درې نیم زر افغانۍ منې لويږي چې په خرو په کچرو منې مونږه انتقالو مریض مونږ دلته بر پیدا شي مریض مونږ کټ کې راخصه تقریبا څلور غنټه مزال دی مونږ په اعداد په کټ کې مریض مونږ راورو هغه چې د غرخیل اډې ته مونږ را رسولیا دی پچیر مارکیټ ته مونږ راسو هغه مریض مونږ د لاس ور کړی خو ځای چارواکي وایي ادای د نظامی شورا پریکړه ده د پچیراګام ولسوال وایي غسیمه کې د حکومت وسلوال مخالفینا کېم دي او د موټورونو د تګ راتګلارې په مینونو پوښلي د پچیراګام ولسوال وایي د توري بوډي د خلکو ستونزې د حل په موخه له ولایتي ادارې سره شریکه کړي چې پنن او سبا کې به حل کړي مونږ چې دغه والی صاحب سره تیر والی صاحب سره مې اخر صاحب سره چې زر اغلې وازمه شل مېشتي کیږي دا موضوع شریکه کړي دي چې د زمي ورونو سره د دې مجلسونو او د زمي شورا د لارې نه دا بند او چې دلته به عملیات تر سره کوو او دا صاحب تصفیه کوو سرک به دغه کوو نو د مې انفاقه خلاصو به په خلکو د لار آزاد شي دا مسئولیت دے دولت تم چھ سبا آلتا زمانگ لازا سے نشتال دے مین خطر دے اول تا خلق ورشی ہو دیری تلافات در مرش زائی خلقوی ویل داستون زائی تر دیوڑان دیم لولایتی داری و لسوالی لچارواکو سر شریک کردی خو تر او سی دا حل لپار اقدام ندے شویب دوی وای دا ولسوالی مختبای دا راتولی دن تراغی دوام لری چی ستون زائی حل شوی نئی ایمال ظاہر شرق راڈیو تلویزون بچیراگام